پاکستان تحریک انصاف انتشاری ٹولا یو بل نومائی یو وار بیا د چار سدی ظفر خان یو بل ناوڑ پیہ ناکامہ یو بل لو بے ناکام گرام کتن کو پرون پا پینڈے کی دا تحریک انصاف بیا جلسوا احتجاج ہو الت گتل روانو پلار کی جو پنجاب تا رسی نو دغز کی سلور پولیس والا مرگلا وخل ٹکول شروع دی دغ انتشاری ٹولا پدی لگیا دا دا سلور والا وجنی اور دا دی وجل سرو بیا سکی دل بیا با پا سہورو ورکرانو باندی ایف آئی آر کے دا اور دا دا نو مہینہ لویا واقعہ و ولی چی دا ریاست پا کاری سرکار کی کار ساتل او حکومتی سلور کسا دا سی مرگ لا وخل ٹکول پی شروع او خطایو خو بیا دا پاکستان تحریک انصاف دا چار سدی ورکر او ظفر خان اسیم پدی کی مشہور چی چرتا تصادمی نالتا پاکستان ور ٹومبی ور ننباسی نو پنجاب کیم چی گم دنو یو کارنامہ سر انجام کرا او دا سلور پولیس والے دا مرگ نہ بچ کری دی او دا انسانیتی او جواندی مثال اگر قائم کری دی خودی کی دا انتشاری ٹولے تاسوی نے چی دا انخطی دی او دا دی پولیس پسی شوی دی نو دوی ور تا مہی تا ڈالو بے چکم زی تا بوتلی دی بیا دی ٹیم کی تربوزک بیا دا دوی نا کپڑی بیا پا گاڑی کی گرزی چی پس چل باندی دا دوی نا کمی سنو باسی ہو دوی تا نور کپڑی واچی دوی دا غزینو باسی نو پا دا غا مقا باندی چی سنگا پی دا ظفر خان چی دا پاکستان تحریک انصاف دا ضلع چار سدی سابقا سیکرٹری جنرل ورسرا وزیر لیبر فضل شکور خان خون پا دا غا مقا باندی خپل یو مهم کردار لوبا ولدی دا ظفر خان زوی زاس خان او بیا دا چار سدی دا تحریک انصاف ورکرانو تحریک انصاف عمران خان صاحب او بیا کارکنان د یو لوی تصادم نه د ډیرو فیارو نه د یو بل نو مای نه بچ کړی دي. دا یو ډیره مهمه ویډیو زما مې ته تیره شولا نو ما بیا د دې تحقیق وشي ظفر خان دغه ځای کې څه کوي. ما چې ظفر خان دغه ځای کې لانجه جوړه کړې ده بیا چې مې تحقیق وکړو نو ویدا خو ظفر خان او فضل شکور خان او اعزاز ظفر خان فرزند دي ډیر تکړه دي او بیا دا پاکستان تحریک انصاف چې هغوی سره کم جلسو نو هغوی دغه ټیم کې ډال شوي دي د نورو کسانو ته خو دوی دا وایي چې د دې کسانو تحقیقات وشي دا انتشاري خلکو دوی انتشار پیدا کوو دوی یوه بله نومایي را پیدا کوله دوی بیا د تحریک انصاف ورکران هغه په ایپایارو کې راګیرول دوی بیا چې کم دنو عمران خان ته یو بل کیس را شروع کوو یو بله مسله ورتا راویستلا خود چار سدی د تحریک انصاف ورکرن ورکرانو یقینا د ټولی پختونخوا د ورکرانو بیا دا دغه کوکی چې وخیده دغه وزیر اعلی ساک او ورسره چې کم دینو د عمران خان صاحب یې د ډیر غټی مسلې نه هغه بچ کړ نو دا کریډ چې کم دی دا وزیر لیبر فضل شکور خان سابقہ تحریک انصاف ستر سے قطر ظفر خان او دا اعزاز او ورسرا دا چار سدی دا تحریک انصاف کارکنان تھا او شاہد اللہ خان نم رانا ایر شو شاہد اللہ خان ام پاکی دیر مهم رول لو بولی دا شب قدر تحصیل صدر پاتی شوی دی آغا پا کیوم ام دیر مهم رول پا دی کی لو بولی دی نو دغا سلور کسو بیا دی سلور سر تحریک انصاف طول دا چار سدی کارکنان نو یو لوی مسئلے نے چکم دنو تحریک انصاف ہم بچ کڑے دی ورسرا دا دغا سلور و کسو بالکل دے وجل اچھے پا کم حالات کی را گر کڑی دے وجر دا سلور 302 وی او دا دی سلور 302 نا پس چکم دی دا تحریک انصاف با بیا سخالو نو دا کریڈ چکم دنو دا دغا کسانو تزی او یقیناً تصادم نا زان لر ساتل پکار دی احتجاج دا ارچا جمہوری حق تے جلسہ دا ارچا جمہوری حق تے خو پا دا سا ٹیم کے جی سوک سرکاری ملاکو تا نقصان نہ سی نو دا شکور خان ظفر خان شاہد اللہ خان عزاز خان و دا شان دا دی نورو
ملګرو دغه شانت ډال کیږي ورته او چې یو انساني جون ته نقصان رسی نو پاره کې غزان خوګوي څنګه چې دوی خپل ځان خوګ کو دغه کسانې بچ کړل نو دا ویډیو چې مې نظر تیر شوله ما چې په دې باندې سو خبر وکم یقینا چې دغه تحریک انصاف د پاره یو ډیر لوی بل سانخه ما تراتله او هغه سانخه د کم دینو تحریک انصاف هم بچ کو عمران خان صاحب هم بچ کو او دغه کوکی چې وای په دې صوبه کې جناسته هغه ساک هم بچ کو برخال هغه خو تحریک انصاف ټول کارکنان چې کم دي په یو شر کې ورړولې دي دلته یو خبر هلته بله خبره خو برخال ما د دې خپلې ذلي د دې کارکنانو او د دې مشرانو خبره کوله چې یو کارنامه کړې وه زما پره جوړېدل.